حضرت دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دوریرہ د ابي جهل وینځوا او د ډیر غټ عمر خاوندوا ډیر لوی عمر خو بډای وا وینځوا دوریری ایمان راوړو ابي جهل ته پته ولګیدا دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ شپولاړه دا اے طالباتو تاسو ته ما رور دی ایس نشبان دی راغے رور دی پچر سو باندی راغے اے د دوریری پا قدم باندے قدم کیدا رب تشپک اجاڑا واللہ خدے پاک بدے رور د نشونا دینداری طرف تراولی دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ابی جہل پر آگے نمش پدا اللہ تولالا دا ربی کائنات تولالا دا ابی جہل پی دورزن پویشویو ظالم دشانا گزار ورکو پڑمخ پریوتا عزیزانو د 65-60 سال والا بی بی بوڑئی زنانا مور تخپل اگورش پہ تکال عمر دی وقت کی دا گزار قابل نوی دی وقت کی دا بوڑئی دا دی لاس نیول پکار دی وقت کی دی بوڑئی تم لا تلاس کے خودل پکار دی وقت کی دی بوڑئی تا منور کول پکار دی عزیزانو دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ چھو بزمک پریوتا وینی دخلین لار لعین ورتشات نوی اے دوریرہ بید پارا پدے خل د محمد دخدے نام اخلیقنا دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورتا سرگیرہ وارا ولی ورتوی اے ابا الحکمان اے ظالمان واللہ که زما بدن دمرا دمرشی زبابیم دا محمد الرسول اللہ دا محبت نار لگو ما زک دمرا دمرشما ذہن دا خبر اباسا دا خومی پوینو باندے دو گزز مکرنگ شلا خود مکیٹو لزمکم پوینو رنگ کی گی رنگ دیشی بدن قربانی دو تتیار ایما خود جناب رسول اللہ منی پر خودو تا تیار نیما یاد ساتا لعین سار پیسہ لکی آغا دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دمکی خار ترا اباسی دا دوریری رضی اللہ تعالی عنہ بدننا دے ظالم کمیس اشلولو سادر دا سرنلان دی پروتے دمکی خلق توی اے خلقا دا زنانا پکانو لے سزاور تورکوما زگا دخپل دین پر خود لے دے اغی پا اغا دردنو کی دیو خودے نار لگولا لعین ورپس راغے ابی جہل ظالم تی نسترگی بہر اویستلے او آغا دشپیتو کالو زنانتے دسترگو گاٹی ور اغرزول ورتوی اے دوریرہ ما خودر نسترگی بار اویستلے او دا محمد خودے تو آیا چھ اس در تسترگی دوبارہ جوڑی کی دوریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کلچ اوزیتا ارسیدلا او پڑیر تکلیف سرا کلا پخپو غرزے گا کلا پلا سنو غرزے گا کلا پزم کر غڑا یوزے کی ناس یا الہ العالمین نارتی رشوا اس میں پی پروانشتا تکلیف راگ اس پروامی نشتا وال رال اس پروامی نشتا سترگی لاری اس پروامی نشتا ہو اے کریم ربا یا اللہ اے کریم ربا ماتے پہ غورا کڑے دے اللہ اکبر درکات مسکی اللہ توی یا الہ العالمین یا اللہ
سترګې رانه وویستلې پروا مې نشتا خو ماته د خلقو وړاندې وویل ما در نه سترګې وویستلې او د محمد خدای دې سترګې درکړي یا الہ العالمین د جناب محمد رسول الله نمیرات اغسته یا الله سترګې راته راکا چې یو ځل ور باندې جناب محمد رسول الله وګورما ما سترګې ندي پکار خوره بچي یو ځل په محبوب وګورم